د صحت عالمی ادارې تر مخه افغانستان په نړۍ کې د نه ختمیدونکو انساني بیړني حالاتو سره مخ ملکونو کې یو دی. د کووید په شمیرو نظر ساتونکو ادارې وایي د 100,000 نه زیات خلک د کووید د لاسه ناروغه شوي او اوس پورې ته د 400,000 نه زیات خلک مړه شوي دي. د دې نه علاوه د ټیسټونو لپاره زیات سهولت هم نشته او ویکسین هم ډیرو لږو خلکو ته لګېدلی دی. د امریکا د جان هاپکنز یونیورسيټي تر مخه په افغانستان کې 0.8% آبادی مکمل ویکسین شوي. د مړه شوي خلکو شمیره هم هغه ده چې په هسپتالونو کې رجسټر ده. د جګړې او یری د لاسه هم ډیر خلک خپل علاقې او کورونه پرېښودو باندې مجبوره کیږي چې د وایرس یو ځای پورې د ساتلو په لار کې یوه مسله ده. بلخوا په هسپتالونو کې د اکسیجن او د دوایانو د کمی مسله هم ډیره لویه ده. دا خبره په برتانیا کې اوسیدونکی وحید آریان کوي. وحید آریان د آریان ټیلی هیل په نوم یو خیراتي پروګرام چلوي. ټیلی هیل د لارې هغه په افغانستان کې ډاکټرانو سره د علاج په لړ کې رهنمایي کوي او افغان ډاکټران د برتانیې ډاکټرانو سره په رابطه کې راوسته کیږي. دا هر څه په موبایل ټلیفون کیږي. حالات ډیر ښه نه دي. یو خوا جګړه ده چې نه ختمیدونکې ده. خلک بنیادي طبي مرکزونو ته هم نسي ورتللی. دوایانې نسته. د ژوند بنیادي ضرورتونه نه پوره کیږي. حتی تر دا چې د خوراک هم کمای دی. موږ ته دا معلومات د خپلې طبي ټولنې څخه ترلاسه کیږي. زموږ ټولنه د افغانستان په هر ځای کې کار کوي. د جګړې د لاسه خلک د یو ځای څخه بل ځای ته هم نسي تللی. آریان په خپل هم په وړوکوالي کې د خپل خاندان سره پاکستان ته کډوال شوی وو. په پټه بیا برطانیې ته تلو نه پس هلته هغه د کیمبریج یونیورسيټي نه د طب سبق ویلو او په 2015 کې د ټیلی هیل په نوم یو پروګرام شروع کړو. ان د وارز په نوم کتاب کې ډاکټر آریان د خپل ژوند قصه هم کړې ده. هر ورځ ډاکټر آریان د ویډیو کال د لارې په کابل کې د ډاکټرانو سره په رابطه کې. د کابل د وزیر اکبر خان هسپتال کې ډاکټر خالد امید د کووید د یو مریض د علاج حال ډاکټر آریان ته وایي چې څنګه د ناکافي سهولتونو او اکسیجن د کموالي مسلې د لاسه خلک پریشان دي. که څه هم افغانستان ته د آسترازینیکا او د چین ویکسین خپله برخه رسیدلی خو آریان وایي دا کافی نه ده او تقسیم هم ګران دی چې ډیرو خلکو ته یو ویکسین ولګي او سپلای ختم شي. امریکا هم اعلان کړی افغانستان ته به د جانسن اینڈ جانسن ویکسین 3 میلیونه خوراکونه ورکوي چې د کووید د نوې قسم مخنیوي کې مرسته وشي. خلک د کرونا وایرس په ضد ساده حفاظتي ګامونه هم نسی اخیستلی. د کډوالو په کمپونو کې په سخته ګرمۍ کې خلک صفا خوراک او اوبه هم په ګرانه مومي. په ملک کې دننه بې کوره سوي کورنۍ د یوې کوټې په کور کې 10 کسان څنګه یو د بل څخه ځان لرې وساتي. زما خویندې او د خاندان نور خلک دې حالاتو سره مخ دي. غریبي هلته ډیره غټه مسله ده. بلخوا د کابل په استقلال هسپتال کې د یوې هفتې د وقفې نه پس د کووید ویکسین مرکزونه بیا پرانستل شوي دي. دغه وقفه د ویکسین د نشوالي د لاسه راغلې وه. دغه مرکز ته هر ورځ د 300 نه زیات خلک د چین د ساینوفارم ویکسین لومبني خوراک لګولو لپاره راځي. سمینا احسن، وایس آف امریکا، دیوا، واشنگتن ڈی سی.